अच्छा returning value from a function اوس پورې چې کوم پروګرام نه کې فنکشن سره نه ریټرن کولو او زه دا غینه ویلیو ریټرن کوم خو چې ویلیو ریټرن شنو چاته ملایوي چرته نه چې فنکشن کال شوی دی لکه بعض اوقات دا زوی چې کوم ځنه زه فنکشن کال کوم نو هغه ته واپس ویلیو پکاري فردر پروسیسینګ لپاره ټیک ده لکه تاسو لازم مثال درکم کنه لکه لیټ سپوز ما سره چارجر نشته د لیپټاپ او لیپټاپ کې چارج ختم دی او ما نو کار واسو چې لکه کرایوالو مال کلینه د غروړه چارجر نو اوس زما کار خو ولاړ دی کنه تر کومه پورې ولاړ دی چې تر څو پورې هغه ویلیو نه وروړي نو هغه چې کله هغه چارجر وروړي زما پلک کوم زما لیپټاپ روان شي نو دا شانتي مین فنکشن د بازو کا د ویلیو ضرورتي فردر پروسیسینګ لپاره ٹھیک ده لیٹ سپوز زه دې ځکه یو فنکشن جوړوم څه ورته وایو public void calculate obtained marks int subject 1 int subject 2 int subject 3 or int subject 4 دې فنکشن ته اوس نتیجه خاص کوي subject marks calculate obtain marks calculate کوو نه سلور پیپر دی اگر डी एम सी والا مثال دی صحیح ده اوس چې دا فنکشن زه کال کوم نو زه بس څه کوم د دې کلاس آبجیکټ به جوړو کنه نو زه ورته وایم چې demo2 obj is equal to new demo2 دا هم د کوم کلاس آبجیکټ جوړ کو د demo2 ځکه چې په دې کې دا فنکشن دی او زه ورته وایم چې obj dot calculate obtained marks صحیح ده نو بس پرنټینګ مال ته کیږي دا سلور نمبر ورته ما پاس کی نو دا بدل ته ملو شي s1 s2 s3 s4 ته او دا به جمع شي دته به سٹور شي او دا موږ پرنٹ کی پوي شوي کنه نو obtain marks دي نو هغه 306 راغلي اوس زما چې څوکا پرسنټیج هم کیلکولیټ کا خو پرسنټیج د څه په بیسس باندې کیلکولیټ کا د obtained marks په بیسس باندې نو زه اوس وایم چې زه یو بل فنکشن جوړوم public void calculate percentage int obtained marks no double percentage is equal to obtain marks multiply by 100 or divided by let's suppose 400 और that was a print command په خبره باندې پوه شو دې فنکشن ته څه پکار دي obtained marks دا هغه obtained marks په بنیاد باندې باندې موږ پرسنټیج کیلکولیټ کوي نو اوس تاسو ماته دا وایي چې زولي کوم obj.calculate percentage نو دا obtained mark به تاسو څنګه لګم لګم ورته څنګه function call argument के बाद सच्ची के int obtained marks को 306 में ورته پاس کی خدا خو ضروري نه چې همیشه بم دی تاسو ګډ وډ شوي نه ګوري دا فنکشن څه کیلکولیټ کوي obtained marks د ما دا سلورو
سبجیکٹ نمبر را پاس کی د obtain marks کیلکولیټ کل او دلته پرنٹ کل خدا زما پکار دی کنه دینه چې هر سره راځي هغه ویلیو زما پکار ده کنه دا پکار مې دا ځکه چې هغه بیا زه دې فنکشن ته پاس کول غواړم نو 300 جی هارد کوډ دی کنه اوس که دې ځکه دا سم مختلف وي نو اوس خو خبره غلطه شوه نو زه چې کله دا فنکشن ز کال کما نو ما ترې دا obtain marks دلته ملوشي چې زه چرته ویریبل کې سٹور کما او هغه ویلیوز به دلته ز پاس کما اوس څه کیسه کلیر شو مطلب دا obtain marks دلته پرنٹ کول نه دی دا زموږ دلته کې مین ته واپس پکار دي چې فردر پروسیسینګ پم وکړو ابه دا پوه شو نو ایزی د دې په ځای به سوکو انټ وکړو او دې ځکه ورته وایي چې ریټرن کا obtain marks اوس شدا فنکشن ز کال کوم دې ځکه obj.calculate obtain marks نو څه سم ورته پاس کړل دا ورته پاس کړل دا بچاته ملوشي دا به دې ته ملوشي دا موږ جمع کړل obtain marks او دا موږ obtain marks ته کیلکولیټ شو ریټرن انکل نو دا چې ریټرن شي دا وچاته ملويږي دا مکمل فنکشن کله به ریپلیس شي د ویلیو سره اوس چې هر څه دینه راځي دا خو نه ما پرنٹ کړی دی او نه مې دا کړی نو دا به نه پرنٹ کیږي نو زبردست یو کم قسم ویلیو واپس را روانه ده هغه ما دی ریزلټ کې سٹور کړ نو زبردست دې ځکه ولیکم چې اس اوټ obtain marks plus result دا تلک سات لو باسي اوس کی دا سه چې دې نه زدا فنکشن کال کوم کیلکولیټ obtain marks او دا سلور نمبر یې مرته پاس کی نو دا دلته رالی دا فنکشن دی دا دی فنکشن جمع کې دلته سٹور کې او دې ځنه واپس کی چې دا obtain marks ما کیلکولیټ کړل دا واخله واپس دا چې دلته رااله دا مکمل فنکشن کال هغه ویلیو سره ریپلیس شو هغه ویلیو رااله هغه ویلیو ته چرته اساین کا ریزلټ او ریزلټ بیا ته دلته مین کې پرنٹ کو پرنټینګ هغه فنکشن نه کوي دا فنکشن پرنټینګ نه کوي دی جست کیلکولیټ کی او ته واپس کوي مین ته چې دا والا دا ریزلټ رالو او چې دا ز ایگزیکیوټ کوم نو دی هم ته دا ریزلټ پرنٹ کی ټیک دا 354 اصل کې ما دا 81 چینج کړو دا 33 اوس هم سره دا ریزلټ رالو کنه دا زو سره پرسنټیج ولا فنکشن ته پاس کولې شم چې دا والا دا obtain marks دي زبدل ته کوسولي کوم چې obj.calculate percentage دا ریزلټ والا چې کوم ته ملو شوی اوس پوه شو په خبره دا زم پکارو دلته ځکه چې دا اوس د فنکشن ته پاس کوم نو دې ځکه به دا ریزلټ راشي مطلب ما obtain marks دي کنه او پرسنټیج به پرنٹ شي उसका हर रंग वैल्यू है कारण मतलब कम फंक्शन چې موږ لیکلي هغه وایټ په ځای موږ کینټي ک ډبل یې ګوره ځنه 88.5 رالو نه زما دا ویلو مطلب دا لري کدا نمبر مختلفه مینو ته به سی ریزلټ ملوي او ریزلټ خو واپس راځي کنه او به ته پرسنټیج ته پاس کی اوس کزم چې د پرسنټیج په دغه باندې ته ګریډ معلوم کا نو بیا د زنم ویلیو ریټرن کوي کنه اوس خو دې پرنټینګ کوي ضرورت یې چې پرنټینګ مکوا بلکې ریټرن کس شي پرسنټیج او پرسنټیج کم ټایپ ویلیو ده نو دې ریټرن ټایپ بسوي ټیک ده نو اوس دا بس پرنټینګ نه کوي نو دا وزل د کیو ویریبل کې سٹور کوم شي ډبل پرسنټیج از ایکوال ټو دا نو اوس به دا پی ای آر پرنٹ اس اوټ نو دا تاسو روز پرسنټیج رااله اوس دا ته فردر په دې مین فنکشن کې یوټیلایز کولای شي لکه زم کو په دې باندې بل فنکشن مو جوړاوه if percentage is greater than 80 نو دلته کم ګریډ ورکا په خبره باندې ورسېږي اوس کدا پرسنټیج دې فنکشن پرنٹ کړو نو بیا خو ما مین کې څه نشو کولای کو کولای نشو
اوس کولی شم که نه اوس خو ما سره دا ویلیو شته دا به کار کوي Yes, sir. دا بل کنډیشن ولې نه لیکم ٹھیک ده Yes, sir. نو پرسنټیج 88 راځي نو دې مطابق به څه پرنټ کوي Yeah. خیال مو کو Yes, sir. او که دا نمبر کمی وي پرسنټیج 71 شنو دا A راغلو Yes, sir. ځکه چې 70 نه چې بری نه به A کې راځي بلکې دا به هم ورته کم کړو نو په ریټرن ویلیو باندې پوه شوي Yes. چې څه فایده یې ده Yes. Hardcoded knowledge. Sir, دا خو چې اوس د A grade راشي نو په کار ده چې دا A1 grade هم print کولی ځکه چې دا هم د 17 هم واټه ویلی دي sir. نو نه پرنټ کوي که نه Yes, په کار خو نه ده که نه یو ګریډ به پرنټ کوي yes, sir. یو کس ایٹ د سیم ټایم A او B ګریډ کې خو نشي کېدی یا به A کې وي یا به B کې وي Yes, sir. Sir, نو دا ولې نه print کېږي؟ نو په دې سوچ وکړه که نه چې دې کې ما بل کنډیشن هم نه دی لګولی دا ځکه چې دا ایلز Yes, sir. دې کنډیشن ته به کله راځي چې دا غلط شي Yes, sir. سوري دا او دا به کله غلطیږي چې کله د 80 نه کم وي Yes, sir. نو بس د 80 نه خو کم شو الریډي او د 70 نه بره شو Yes, sir. پوه نه شوي پوه شوم sir. که زه دې ځکه دا کنډیشن هم لګوم and percentage is less than 80 نو دا redundant دی که نه Yes, sir. دې کنډیشن ته به کله کنټرول راځي چې کله دا غلطي Yes, sir. او دا به کله غلط چې د 80 نه کمی نو دا خو انډرسټوډ خبره کوي چې د 80 نه کم دی نو دا پکې ما ځکه نه دي لیکلي Yes, sir. چې اوس تشریح وي نو بیا به ټول print کوو. بیا به مسله راتله ملټیپل اف کې به مسله کوله Yes, sir. ځکه چې هغه هر یو چک کوي که نه Yes, sir. او دې کې به دا مسله نه کوي تکړه شوي ښه